تاسو پته لري کنه زم د ذلت یو انتها ده کنه فتوی د مفتی عبد القوی نه غواړي سو نومم نالی او نومې زکه علما نالی دا دومره بے شرم انسان نومې زکه د نوم په خلا غستل خپل توهین دی لیکن د زم د پښتنو کې یو متل مشهور دی وای هر سرګیره شاګل نه ای اور دلم دی کنه ہر گرے والا ہر قرا قرے والا مفتی عالم نہیں تھا تو پتہ نہیں مفتی سنگ جوڑی گی مفتی نعیم سے بشتر ہے کہ تپوس تو کہ مفتی جوڑے دو دا پارا یہ کتنے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں دالا کہ سوک زانتا بازار کے آگا تاویزون والا ناسی زانتا پروفیسر ہوئی دا تا پتہ شتے جی پروفیسر سنگ جوڑی گی تر پروفیسر نا تپوس تو کہ گرے سپینے شی دا آگا پا آرٹیکلو لکلو بانے پا کتابون لکلو بانے جلس تڑے شی نو چڑتا پروفیسری میلاو شی نو مفتی سے گپ نہ دے یو سڑے راشی دل تو وہی کرن سو ڈاکٹر ایما نو چی بل ڈاکٹر راشی یو دو خبری اس رو کی پتہ ہو لگی دا ڈاکٹر نہ دے دروغ ہوئی نو دا مفتی عبدالقوی پنم بانے یو انتہائی فضول انسان یو بے شرم انسان دا خود علم ہو دے افتا پلمن بانے بددما داغ دے یو بے حیاء انسان دا اگر ټول ژوند د بے حیائی نه او د بے شرمی نه او د فضولیاتو نه او د بد اخلاقی او د بدتمیزی نه ډک دی تر دې پورې د هغه خاندان والا بل ورځ را پاسېدلی دي پریس کانفرنس چې کړه چېرته مونږ د مفتی دا نوم واپس اخلو ما یې پته ولګېد کنه چې د مفتی نوم هغه ته د مدرسې نه دی ورکړی دا مفتی نوم د خاندان په خپله ورکړی و نو نن سبا مفتی جوړېدم آسان دي دا بس مفتی ورته وایي بس ته مفتی شوې سبا تو وینا ته مفتی نه دا ستاسو کړ دا ډیر لوی ګران کار دی دی ډیر لوی علم دی نه د مدرسې سره څه تعلق شته دی نه په هغې د هغې څه نشان ښکاري نه د هغه په خبرو کې چېرته د علمي څه نقطه ښکاري ټولې ګډې وډې وایي خلک ورته مفتی وایي نو فتوی د هغه نه غواړي دا فضول انسانان او بے حیا خلک او بے شرم خلک دا دلته د مسلمانانو بیا نمائندگی کوي او پریس والا زمون انکاران چې څومره دي کنه ټوله غلط توجه ورکوي دا مفتی دی څه شي مفتی دی چېرته نه مفتی دی سند شته دی ورسره لیکن زمونږ میډیا هماغه فضول کارونه بې فایدې کارونه کوم ځای کې بې شرمی کوم ځای کې بدتمیزی کوم ځای کې څه غلط کار کیږي کوم ځای کې د معاشرے د بدنامۍ سر شعر پیدا کیږي دی هغې له هوا ورکوي لا اله الا الله لا اله